دوی ارمانونه وژنې دوی خوګلونه وژنې د خپل جواب له ویرې زموږ سوالونه وژنې. د شهید ارمان لوني په مزار باندې دته سلام پیش کوو. یو ځل ټول سلام ورته وکئ. السلام علیکم. هر هغه څوک چې زموږ سره ظلم کړی دی هغه به د هغه ګریوان به زموږ په لاسونو کې. ارمان لوني زموږ د تحریک مرکزي کمیټې غړی او په مختلفو عهدو باندې کار کړی و او تر آخري ورځې پورې په مزاحمت کې و او د دغه خاورې دپاره په مزاحمت کې د دغې ژوند نه تګ کړی دی، شهادت حاصل کړی دی. د ده شهادت د یو مقصد دپاره و، د ده ژوند د یو شعور خوارولو دپاره و. نن الحمدلله مونږ که نور څه نه دي کړي خو خپل شهید ته د ده په مزار هم په دې ډاډ سره ضرور درېږو چې د کوم مقصد او د کوم شعور دپاره ده قرباني ورکړې وه، د هغې مقصد او د هغې شعور د نور خورولو دپاره او د ده میشن پر مخ بوتلو دپاره مونږ یوه ورځ چوټي هم ونه کړه. مونږ کم سے کم خپلو شهیدانو او چې څومره هم قربانۍ زموږ ملګرو ورکړلې په هر صورت کې هغو ته په دې کې ټیټ نشو پاتې چې مونږ د دوی هغه څه چې دوی قرباني ورله ورکوله په هغه کې بیا کمی راوستلو. البته زموږ د تحریک شهیدان کله هم زموږ هیر نه دي. مونږ چې څومره هم خوارې کوو، نن که مونږ خپل تنظیم مضبوطوو، نن که مونږ په د وطن کې دننه په ولس کې د خپلو شهیدانو چې کومه بیانیه وه هغه په مخ وړو، هغه ټول د دغې تیاری دی چې یوه ورځ به هر هغه څوک چې زموږ سره ظلم کړی دی هغه به د هغه ګریوان به زموږ په لاسونو کې. نو مونږ دلته د شهید ارمان لوني په مزار باندې دته سلام پیش کوو. نن هم مونږ په مزاحمت کې لګیا یو. هغه لار د مزاحمت خدای دې د ده روح په سکون کې لري، خدای دې شهادت قبول کړي، خدای دې لوی لوی جنتونه ور نصیب کړي او خدای دې دوی فکر زموږ د شهیدانو دا کله هم تت نه کړي، همیشه د ډیوا په شان باندې رڼا ورکوي. ارمانجن شهید ارمان پروفیسر ارمان لوني پر مزار باندې ولاړ یو. پروفیسر ارمان لوني د پښتون وطن په تاریخ کې د یو نوي باب شمولیت وکړي. د لوی افغانستان د لوی احمدشاه بابا د جغرافیې د هغه پښتون وطن چې پر منځله پرې سوی و د دغه د باره د یو ځای کولو خبره به یې کوله. دا خبره یې په خپل عمل کې هم، په خپلو شعرونو کې هم او په خپل سیاست کې هم کوله. سبحان ربک رب العزة عما یصفون.